د بخون کې او مهربانه څښتن تعالی په سپېڅلي نامه د څو مهمو خبرونو سره ټکی د کابل په لویدیځ کې د ځوانو جوړو د واده ګډ مراسم د مراسمو ګډونوالو په ټولنه کې د دې دود پر وړاندې ټینګار کړی دی. پیشنهاد ما همی است که همین رقم برنامه ها جریان پیدا کنند تا کسایی که نمیتونه عروسی کنند به این برنامه ها شرکت کنند و عروسی خود را تجربه کنند. د ډیری شمیر کسانو په ګډون د خاتم النبی صلی الله علیه و آله وسلم پوهنتون د کانکور آزموینې ترسره کیدل. د آزموینې ګډونوالو ویلي دا پوهنتون د باکیفیته تحصیلي چوپړتیا وړاندې کولو او متخصصو استادانو په درلودلو سره ټاکلی دی. پوهنتون خاتم النبی را به خاطر انتخاب کردیم که یک محیط خوب استادان با تجربه نسبت به دیگه پوهنتون ها دارن. خاتم النبی خو یو په افغانستان کې هغه بهترین پوهنتونونو څخه ده چې په درېیم ځای کې مقام کې ځای لري او درسونه یې په بهترینه سویه دي. استادان یې ډېر تکړه دي او د درېیم ځل لپاره د چین د ولسمشر په توګه د شي جینګ پینګ ټاکل. د چین د خلق ملي کانګرې په غوڅ اکثریت سره نوموړي ته تر 5 نورو کلونو د چین د ولسمشر په توګه رایه ورکړې ده. درنو لیدونکو د سلام په وړاندې کولو سره ستاسو پام راګرځوم له تمدن ټلویزیون څخه د دې مهال خبرونو ته. اوس هم بشپړ خبرونه ویان محمد شفیق وردک. د کابل په لویدیځ کې لاویا د ډیرو ځوانو جوړو د واده ګډ مراسم ترسره شول. د دې مراسمو چارواکي وایي د دې ډول مراسمو په ترسره کولو سره د لوړ لګښت مخنیوی او په اسلامي او اسانه ډول د ودونو کلتور دودولو هڅه کوي. حکومتي چارواکي هم د ودونو ګډ مراسم اسلامي بولي وایي د هېواد اقتصادي وضعیت له مخې باید دې کلتور ته وده ورکړل شي. دلته د کابل لویدیځ په یوه څنډه کې د شپېتو ځوانو جوړو د واده ګډ مراسم ترسره شوي چې موخه یې د لوړ لګښت مخنیوی ښودل شوې ده. په دې کې د وینا او نور ډول ډول مراسم په لاره اچول شوي وو چې د اسلام معنویات ښکارندویي کوله. ترسره کوونکي د دې کلتور د دودولو لپاره له بډایو او سوداګرو څخه هم د همکارۍ غوښتنه کوي. کسایی که سرمایه‌دار هستند و خواهش ما این هست که بیاین حداقل نه تنها دختر خود بچه خود در این عروسی دستجمعی شرکت بکنن، عروس جور بکنن، داماتیش بکنن، برالاوی از یک خرج و مصرف یک چهار عروس و دامات دیگر هم بیته برشن. د امر بالمعروف یو شمیر چارواکو چې په دې مراسمو کې ګډون کړی و په ټولنه کې د دې ډول کلتور هرکلی کړی دی. په نکاح شرعي محمدي چې سره کورنۍ تړل کېږي په اجتماعي ډول باندې دلته نکاحونه تړل کېږي او د ودونو مراسم ترسره کېږي. هغې خلکو نه موږ ډېر خوش حمدي دي. ځوانو جوړو هم په دې مراسمو کې د ګډون موخه له لوړ لګښت څخه مخنیوی بولي وایي هیله من دي چې دا اسلامي او اسانه دود ته په ټولنه کې وده ورکړل شي. پیشنهاد ما همی است که همین رقم برنامه ها جریان پیدا کنند تا کسایی که نمیتونه عروسی کنند به این برنامه ها شرکت کنند و عروسی خود را تجربه کنند. اگر یک نفر پسر خود چه شخصا عروسی کنند کم مصرف شد 20 روپه مصرف میکنه. دلته بیا په بله څنډه کې د دیارلسو ځوانو جوړو د واده ګډ مراسم ترسره شوي دي. تعداد زوجا بیشتر بشن قطعا به صرفه‌تر است. ما اگر کمک های بیشتر می داشتیم امروز می توانستیم به جای 12 زوج 20 زوج جمع کنیم و با همین هزینه که امروز انجام شده 20 تا انجام بشه. خیلی عروسی ها خیلی پیسه های گزاف در این را خرج میشه برای نوازنده ها میتر برای کسای میتر تیم موسیقی. ما میخوایم امی عروسی ها در چارچوب در چوکاتی چیزی که دینی ماست مذهب ماست ای بیا. ګډونوالو د کورنۍ او ناسم اقتصادي وضعیت په نغوت سره د ودونو ډله ییزو مراسمو پر ډیرښت ټینګار کړی. که ببینید که با 55,000 خانه یک زوج جوان آباد شده و اگر ای بخواید که شخصا بره
و ازدواج کنه بگیره حداقل باید یک 4 لک یا 5 لک افغانی مصرف کنه. یعنی مصارف تا یک دهم تا 10% کل مصارفی که دیگه زوجا میگیره حداقل کاهش داده. پورسه کلونو پتی ربیا دشابان پنی مایی که دیوادونو گردو مراسمو شمیرال وڈا شویه او زوان جوڑی دیواده دلیز مراسم ترسره کوی. دی کابل پلویدیس که لاویا دی زوانو جوڑو دیواده گرد مراسم دشابان نیمایی چی دی زین روایاتو لامخ دی حضرت امام مهدی رضی الله تعالی عنہ دی زوکر لکلیزی سرسمون لری پلارا چول شوی او گردونوالو لطولو زوانانو پدی دولو مراسمو که دی گردونو وقتنه کرده. د خاتم النبیین صلی الله علیه و آله و سلم په همتون د کانکور دروشتم پړاو د سلګونه کسانو په ګډون سره تر سره شو. ګډونوالو ویلي خاتم النبیین په همتون د ژمنې تخصص دکترا په کچه د استادانو درلودلو علمی معیار او اسلامي فضا له مخې ټاکلی دی. د دې په همتون چارواکو هم د کانکور په ازموینه کې د ډیرو کسانو ګډون پر دې په همتون د کورنیو زده کړیالانو د باور او اعتبار له مخې بولي. د 1402 کال لپاره د خاتم النبیین صلی الله علیه و آله و سلم په همتون د کانکور دروشتم پړاو په دې ازموینه کې لشپک سو ډیرو کسانو ګډون کړای وو. البته په دوا د لیسانس او ماسترۍ په برخو کې د ازموینه ګډونوالو ویلي خاتم النبیین صلی الله علیه و آله و سلم په همتون د کیفیت لرونکې تحصیلي چوپړتیا د وړاندې کولو علمی لوړ ځایګي متخصص و استادانو میاری او اسلامی فضا دیدر لودل علم خیطا کلائی دی. دانشگاه خاتم النبیین در سطح افغانستان در درجه سوم می باشد و همچنان در میان دانشگاه های خصوصی در رده نخست قرار دارد. پانتون خاتم النبیین به خاطر انتخاب کردیم که یک محیط خوب استادان با تجربه نسبت به دیگه پانتون ها دارن. در خاتم النبیین پانتون در شی پالیسی او در تیرو مثبت نتایج پر اساس باندې کم چې موږ معلومات کړی دي په همدې خاطر باندې مو خاتم النبیین پانتون انتخاب کړی ده. اصلا د تی پانزی د پاره نو د تیرو مثبت نتایج پر اساس دغه پانتون ورکړی دي او همدارنګه یو ښه پالیسی او ښه درسي میتود په خاطر یو د مناسب چاپیریال په خاطر باندې خاتم النبیین خو یو په افغانستان کې هغه د بهترینو پانتونونو څخه ده چې په دریم ځای کې مقام کې ځای لري او درسونه یې په بهترین سویه دي. استادان یې ډیر تکړه دي. له ځینو بندیزونو سره په دې ازموینه کې په لوړه کچه کسانو ګډون کړی و چې د مسؤلینو په وینا دا هرکلی پر خاتم النبیین صلی الله علیه و آله و سلم په همتون د خلکو او کورنیو د باور او اعتبار کارندوی کوي. با توجه به محدودیت های ایجاد شده باسم استقبالی که از طرف متقاضیان صورت گرفته برای ما قابل قبوله و نشان دهنده اعتماد، باور و جایگاه دانشگاه خاتم النبیین در میان جامعه علمی و جامعه مسلمان افغانستان. د ازموینې ملي ادارې استازی د خاتم النبیین صلی الله علیه و آله و سلم په همتون علمی اعتبار او ځای ځایګي ته په نغوت سره ویلي چې د ازموینه د کانکور سره په سمون او معیاري ډول ترسره شوې ده. چې کله چې موږ دغه پروسه وکتله انشاء الله الحمدلله د پیل څخه تر پایه پورې هغه څه چې باید د کانادا ازموینې لپاره په پام کې نیول شوی د ټول په پام کې نیولی دی او هغه قوانین یا طرز العمل چې د کانکور لخوا څخه دور تبکر شوی د ادارې لخوا څخه دوی په پام کې نیولی و. انشاءالله پروسه په ډېر ښه سم په شکل باندې روانه ده. د خاتم النبیین صلی الله علیه و آله و سلم پوهنتون استادان هم وایي ځوانانو او هیوادوالو ته د کیفیت له مخې د تحصیلي چوپړتیا وړاندې کولو ته ژمن دي. تشکر میکنم در قدم اول از خانواده هایی که سر پوهنتون بزرگ خاتم النبیین اونا اعتبار کردن و پوهنتون خاتم النبیین همیشه با شعار تعهد و تخصصی که داره کوشش میکنیم که از طریق خدمات معیاری که در رسی تحصیلات ما داریم برای مردم خود ارائه بکنیم و همیشه در خدمت مردم خود باشیم. در عمل هم اساتید نشان دادن که موضوعات علمی و آکادمیک در رس موضوعات است و در عمل هم اقدامات عملی خود داشتن. دی خاتم النبیین صلی الله علیه و آله و سلم په همتون په 1418 کال کې د افغانستان ښوونکي حضرت آیت الله العظما موسینی رحمت الله علیه د هڅو او نوښت له مخې رامنځته شو چې تر اوسه یې ډیری شمېر کدرونه او متخصصین ټولنې ته وړاندې کړي دي.
بلخوا د خصوصي پانتونونو ټولنې یو ځل بیا لزدکړو د نجونو بې برخې تو پاړه اندېښنه ښودلې او غیر خوشنۍ وړ بللې. دې ټولنې خبرداری ورکړی چې په هیواد کې لسګونه خصوصي پانتونونه د سقوط له ګواښ سره مخ دي. کارپوهان هم وایي چې له سیاسي اړخه د دې وضعیت دوام به له کابل سره د نړۍ تعامل ستونزمن او د مرستو بهیر به هم ټکنی کړي. خو د لوړو زده کړو وزارت بیا وایي چې د دې ستونزې د حل لپاره هڅې روانې دي. د ښځینه زده کړیالانو او استادانو په غیاب کې د نوي تحصیلي کال پیل هغه مسله چې ډېری خصوصي پوهنتونونه یې د سقوط له ګواښ سره مخ کړي دي. د خصوصي پوهنتونونو ټولنې هم خبرداری ورکړی دی چې د دې وضعیت دوام به په راتلونکي کال کې د 15 خصوصي پوهنتونونو د تړل کېدو سبب وګرځي. مخکې رسنیو سره نړیوالو کورنیو رسنیو سره مرکه کې دا خبره تایید کړې وه چې 15 پوهنتونونه د بد مالی زیانونو له کبله ممکن وتړل شي، سقوط شي او خپلې پانګې نورو هیوادونو ته انتقال کړي. نو دغه پریکړو او دغه فیصلو چې په دې وروستیو کې وشوې خصوصي پوهنتونونه سخت ځپلي دي. موږ په ټول هیواد کې 140 پوهنتونونه لرو، 200,000 محصلین لرو چې په دې کې 70,000 خویندې تشکیلولې او زده کړې کولې، تحصیل او زده کړې کولې. پر زده کړو د محدودیتونو دوام او د خصوصي پوهنتونونو سقوط په اړه اندېښنو ډېری زده کړیالان اندېښمنې کړې دي. دوی وایي حکومت باید خپلو پریکړو ته بیا کتنه وکړي او د پوهنتونونو دروازې پرانیزي. خیلی ناامید کننده و خیلی ناراحت کننده هست، مخصوصا برای ما دختران که آرزو داشتیم روزی در دانشگاه ادامه تحصیل بکنیم و بر رشته های مورد علاقه ما برسیم. ما خواهش میکنیم از امارت اسلامی که دوباره درس ها را برای دخترها باز کنه، دانشگاه ها باز شود تا ما هم بتونیم برای افغانستان کار بکنیم و افغانستان را آباد بسازیم. جامعه بدون زن نمیتونه پیشرفت کنه. له دې سره د لوړو زده کړو وزارت اعلان کړی دی چې د نجونو له زده کړو سره هیڅ ډول ستونزه نه لري او دا پریکړه لنډمهاله ده. یاد وزارت همدارنګه ویلي چې د تحصیلي بنسټونو د پیاوړتیا لپاره هڅې روانې دي. پیشرفت علمی و آموزشی میتونه افغانستان قوی و مستقل را تضمین کند. به همین دلیل تلاش امارت اسلامی است که با جوانان کوشا و با همت بتونه نقش مهم را در تولید علم در سطح منطقه ایفا بکند. بلور طبیعت در قضیه سیاسی ارخ در کابل لپاره درون دی. نریوال طولن اخپل امرس محدود کردی او در افغانستان لحکومت سرعی لطامل لاسخی سیدی. جدا از اینکه به رسمیت نمیشناسن، بحثی هم پیش میه که مقدار کمک های جامعه جهانی روندش بطی شود و افغانستان دگام به طرف بحران های تحصیلی وجود داره، بحران های اقتصادی و مشکلات دیگه هم مواجه شد. در طول داس محل دی چه پیدی و روسی و که ده ملگر و ملتون و لوی منشی اعلان کردی چه پا افغانستان که به ده میرمون و ده حقون و لپاره لمبارزی کل هم لاس بسر نشی. پان کال که ده هیواد لکانونو چخه 25 میلیارد افغانه یوائی ترلاسه شوی. ده کانون و پیترولی هم وزارت ویلی پر اوان کال که اتیا کوچونی او دره استر کانونه گت خستن نتس پرل شوی. ده اقتصادی چارو کارپوهان کانونه ده هیواد یو وزینه لاس نخوڑل مالی سرچینه بولی وی پر ده برخه پانگوانه ده تلپات پر مختگ لاره ده. افغانستان حقه هیواد ده؟ چې د پاموړ قانون او زیرمې لري، له مسو نیولې تر ډبریزو سکرو، سرو زرو، اورانیمو، تیلو او داسې نور. په 2010 کال کې د دې قانون ارزښت 3 تریلیونه ډالره ښودل شوی و. اوس د څو کلونو په تیریدو سره د سوداګرۍ او صنایع خونې چارواکي وایي کیدای شي د دې قانون ارزښت ډیر وي، ځکه چې د کورونا پر مهال نړیوالې بیې مخ په ځوړه روانې وې. در بخش سنگزغال ما صادرات داشتیم بسیار خوب زیاد و در بخش تلک ما بسیار صادرات عظیم خوب داریم. سنگای قیمتی و نیمه قیمتی ما بسیار خوب جای جایگاه گرفته و انشاءالله در این روزا ما امیدوار هستیم که بخیر لپرایت ما هم علمیال اکسپورت میشه، صادرات خوب ما در نپرایت داریم. اوس محل یوازی در سرپل او فاریاب ولایتون و اړوند نفت و حوزه د 80 میلیونو بشکو د نفتو درلودونکي ښودل شوی چې د ورځې 200 ټنه نفت ترې راایستل کیږي. ما بدون قرارداد نفت قشقری با کشور چین تا هنوز هیچ نوع قرارداد دیگر نداریم.
قابل یادآوری است که قرارداد نفت قشقری هم در زمان اداره قبلی سر عقد گردیده بود که بعدا یک جانبه از طرف اداره قبلی فسخ شده بود که با آمدن امارات اسلامی قرارداد قبلی دوباره ترمیم و مجددا عقد گردیده است. د قانون وزارت وان د لدی سره د اتیا کوچنیو او دریو سترو قانونو لګټه خسنه هم خبر ورکړی. تا کنون پس از روی کار آمدن امارت اسلامی از 70 الا 80 معادن به مقیاس کوچک و 3 معادن به مقیاس بزرگ به قرارداد داده شده است. د کارپوهانو نظر هم په دې برخه کې مثبت دی. دوی په ښه توګه له قانونو کار اخیستل د هیواد اقتصادي ودې لپاره یوازینی لاره بولي. روزنه امید توسعه پایدار اقتصادی در افغانستان معادن افغانستان بوده میتونه و با سرمایه گذاری تخنیکی و اساسی در جهت استخراج و پروسس معادن افغانستان این مسئله قطعا میتونه که باعث توسعه پایدار و انکشاف اقتصادی در افغانستان شود. د قانون او پترولیم وزارت لوری د ورکړل شوی معلومات له مخې په 401 کال کې له قانونو څخه 25 میلیارد افغانۍ عواید ترلاسه شوي دي. اوس هم څو لنډ خبرونه. له ایران افغانستان ته د افغان بندیانو څلورمه ډله هم راورسېده. د بهرنیو چارو وزارت مرستیال ویاند ویلي دا یو سل یو اتیا کسیزه ډله ده چې په اسلام قلعه کې افغان چارواکو ته سپارل شوې ده. تېره ورځ هم د افغان بندیانو 241 کسیزه ډله افغان واکمنانو ته سپارل شوې وه. د بهرنیو چارو وزارت له لوري د ورکړل شویو معلوماتو له مخې په دې وروستیو شپو ورځو کې په ایران کې 912 افغان بندیان چارسنبالې حکومت ته سپارل شوي او دا لړۍ به تر 1900 بندیانو تر سپارلو دوام ولري. افغان او پاکستانی چارواکو په تورخم کې د پولیسو ستونزو د هواری په مخه یو غونډه په لاره چولې وه. د پاکستان ډان ورځپاڼې د رپورټ له مخې دواړه اړخونه په دې لیدنه کې له ویزې پرته د پایوازانو او ناروغانو د تګ راتګ په هکله هوکړې ته سره نه دي رسېدلي. افغان لوري له پاکستاني پلاوي څخه غوښتي تر څو په بیړنیو حالاتو کې ناروغانو د بار وړونکو موټرو چلوونکو او کډوالو ته له ویزې پرته د تګ راتګ اجازه ورکړي. پاکستانی پلاوی ژمنه کړې چې دا غوښتنه به له لوړ پوړو چارواکو سره شریکوي. د ملګرو ملتونو له 30 میلیونه افغانانو سره د مرستې لپاره د 4.8 میلیارد ډالرو د مرستې غوښتنه پیل کړې. دا غوښتنه له افغانستان سره د بشر دوستانه مرستو په تړاو له ناندریو وروسته پیل شوې. وړاندې له دې د څه مودې لپاره د نجونو او میرمنو پر زده کړو او بوختیا د بندیزونو له مخې د مرستو کچه راټیټه شوې وه. بلخوا ملګرو ملتونو ویلي تر راتلونکو شپږو میاشتو به د بشر دوستانه عملیاتو بهیر په هکله هم پریکړه کوي. په بلخ ولایت کې د والي پر وړاندې د تېرې ورځې د برید پړه داعش پر غاړه اخیستې. دې ډلې ویلي بریدګر له امنیتي برخو په تېرېدو سره د والي په دفتر کې پر ځان پورې تړلو چاودېدونکو توکو ته چاودنه ورکړه. په دې برید کې چې تېره ورځ ترسره شوی د بلخ والي او دوه نور کسان وژل شوي. زبی الله مجاهد دا برید د اسلام دښمنو له لوري ښودلی ویلي دي. په دې هکله څېړنې روانې دي. له هیواده بهر ایران او سعودي عربستان د چین په منځګړیتوب له څلور ورځنیو خبرو وروسته پر ډیپلوماتیکي اړیکو هوکړه کړې ده. د ایران له لوري د ملي امنیت عالي شورا مشر علي شمخاني، د عربستان له لوري د دې هیواد ملي امنیت سلاحکار مساعد بن محمد العیبان او د چین بهرنیو اړیکو کمیسیون مسؤول وانګي دا هوکړه لاسلیک کړه. د ویلو وړ ده چې ایران او سعودي عربستان له اوو کلونو راهیسې ډیپلوماتیکي اړیکې نه درلودې. بلخوا د امریکا بهرنیو چارو وزارت د ایران اټومي ستونزې د هوارۍ لپاره ډیپلوماسي تر ټولو ښه لاره ښودلې ده. د دې وزارت ویان نت پرایس په یوه خبري ناسته کې ویلي د ایران اټومي پلان د امریکا لپاره یوه ستونزه ده او د خبرو له لارې اټومي وسلې ته د ایران لاسرسي د مخنیوي هڅې روانې دي. خو ایران په کراتو ویلي چې د دوی اټومي پلان سوله ییزې موخې لري او اټومي وسلې ته د لاسرسي په لټه کې نه دي.
د چین خلق ملي کانګري د دریم ځل لپاره د ولسمشر په توګه شین جینګ پینګ ته رایا ورکړې ده. نوموړی د کانګري په غوڅ اکثریت سره د دریم ځل لپاره د چین د ولسمشر په توګه ټاکل شوی. شین جینګ پینګ له مایو څه تونګ څخه دوهم ځواکمن کس ښودل شوی. په 2013 کال کې په اساسي قانون کې د بدلون له مخې نوموړی کولای شي تر نامعلومې مودې ولسمشرۍ ته ځان ونوموي. او د اوکراین زاپروژیا اټومي بټۍ کې د توغندي له لګېدو او د برېښنا له پرې کېدو وروسته نړیوال اټومي آژانس په دې سیمه کې د ناورین مخنیوي لپاره د کوټلو ګامونو پورته کولو غوښتنه کړې. ویلې دي باید دا سیمه غیر پوځي اعلان شي. بل لور ته د امریکا څارګرې ادارې رئیس ویلې پوتین خبرو ته لیواله نه دی او د خبرو ته د اړتیا د جګړې په ډګر پورې تړلې ده. کله چې روسیه تیره ورځ له غږ چټک توغندیو څخه د اوکراین پر ځینو سیمو د برید لپاره کار واخیست او له امله یې د زاپروژیا اټومي بټۍ برېښنا پرې شوه، نړیوال اټومي آژانس د شونې ناورین په هکله خبرداری ورکړی دی. دلته رافایل ګروسی ویلي دا شپږم ځل دی چې د دې بټۍ برېښنا پرې کیږي او له دې وروسته په دې هکله اجازه نشي ورکولی. روسی د زاپروژیا په اټومي بټۍ کې د ناورین مخنیوي په تړاو د بیړنۍ او جدي ګامونو پورته کولو غوښتنه کړې. ویلې دي دا سیمه باید غیر پوځي شي. د ویلې باید په اروپا کې تر ټولو د سترې زاپروژیا اټومي بټۍ د امنیت او ساتنې لپاره ژمن پاتې شو او له اوسه ګامونه پورته کړو. له دې سره په اوکراین کې د جګړې ډګر تود دی. تېره ورځ روسیې د اوکراین پر ختیځ د بریدونو نوی پړاو پیل کړ چې له امله یې 9 کسان وژل شوي. د امریکا څارګرې ادارې رئیس د دې هېواد ولسي جرګې په غونډه کې ویلي د روسیې ولسمشر خبرو ته لیواله نه دی. د مسکو او کیف ترمنځ د خبرو اترو اړتیا د جګړې پر ډګر تړلې ده. د له اوکراین پر ملاتړ ټینګار کړی. ویلي دي پوتین غواړي د جګړې له لارې اوکراین او د دوی ملاتړې له منځه یوسي. د ویلي د یوې معلوماتي ارزونې په کړۍ کې تر راتلونکو څلورو پنځو او یا هم شپږو میاشتو په اوکراین کې جګړه برخلیک ټاکونکې ده. د دې نښتو په لړ کې ترکیې بیا د تور سمندر له لارې نړۍ ته د غلجاتو د صادراتو په هکله د روسیې، اوکراین او ملګرو ملتونو ترمنځ د هوکړې غځولو هڅې پیل کړې دي. خو د روسیې بهرنیو چارو وزیر له دې وړاندې ویلي وو د دې هوکړې غځول باید د روسیې لپاره ستونزمن کار وي. د ویلي اوکراینی لوري د دې نوښت په غځولو سره د دوهم ځل لپاره مثبت ځواب ورکړی دی او مسکو هم د دې هوکړې پلویتوب کوي. هیله مند یو چې دا هوکړه وغځول شي. د غلجاتو د صادراتو په هکله د هوکړې نیټه تر 8 ورځو پای ته رسیږي. ټاکل شوی د راتلونکې اونۍ دوشنبې په ورځ په ژنیو کې د روسیې او ملګرو ملتونو ترمنځ په دې هکله یوه غونډه په لاره واچول شي. لکه چې دا هوکړه رامنځته شوې په تیر زیږدیز کال کې د اوکراین له بنادرو څخه 23.4 میلیونه ټنه کرنیز توکي صادر شوي چې 40 سلنه یې اروپایي ټولنې ته رسېدلي دي. د اټکل مخې د هېواد او سیمې یو شمېر لویو ښارونو د سبا ورځې د هوا حالات کابل نیماوریز 19، بامیان نیماوریز 13، جلال آباد چین 14، غزنی نیماوریز 13، کندهار نیماوریز 24. کندوز نیماوریز 15، لخکرگاه وریز 15، مزار شریف نیماوریز 15، نیلی نیماوریز 15، هرات و رخت 15. اسلام آباد چین 19، تهران چین 19، دوبای چین 22، دهلی چین 19 او مکانی ماورز 23.
په پای کې د څو مهمو خبرونو سر ټکی یو ځل بیا. د کابل په لویدیځ کې د ځوانو جوړو د واده ګډ مراسم. د مراسمو ګډونوالو په ټولنه کې د دې دود پر وړاندې ټینګار کړی دی. پیشنهاد ما همی است که امیر رقم برنامه ها جریان پیدا کند تا کسایی که نمیتونه عروسی کنند به این برنامه ها شرکت کنند و عروسی خود را تجربه کنند. د ډیری شمیر کسانو په ګډون د خاتم النبی صلی الله علیه و آله وسلم په هنتون د کانکور آزموینې ترسره کیدل. د آزموینې ګډونوالو ویلي دا په هنتونې د با کیفیته تحصیلي چوپړتیا وړاندې کولو او متخصصو استادانو په درلودلو سره ټاکلی دی. پانتون خاتم النبی را به خاطر انتخاب کردیم که یک محیط خوب استادان با تجربه نسبت به دیگر پانتون ها داره. خاتم النبی خو یو په افغانستان که یک بهترین پانتون ها چه ده چه به درم جای که مقام که جای لری او درسونه این به بهترین سویه دی استادان یه دیر تکرده دی. او د دریم ځل لپاره د چین د ولسمشر په توګه د شینجنګ پینګ ټاکل. د چین د خلق ملي کانګرې په غوڅ اکثریت سره نوموړي ته تر 5 نورو کلونو د چین د ولسمشر په توګه رایه ورکړې ده. درنو لیدونکو دا و تر دې مهاله څو مهم خبرونه له ملتیا څخه مننه. پاتې شپه مو نیکمرغه.